ما باندې جامې ویستلې او پرتوګ کمیس را باندې ویستل بیا یو داسې کمرې ته دننه کړم چې هلته ما سره غوښتل بدکاري را سره وکړي، خو هغوی نن پټو، یعنی د هغوی یاره په زړه کې وانه، په دې وجه باندې د هغوی سامان کار نه کولو او په دې وجه باندې ترې زه بچ شوم او بدکاري را سره ونه کړله. خو نورې د تمانچې په زور باندې زمانه جامې هم ویستلې او د غلط کار کولو کوشش را سره کولو. وای چې ما سره یو بل ملګری او هغه نه هم جامې ویستې. دوستانو ډولفینیان وای چې موږ یې د پروګرام په بانه باندې بوتلو، بیا را باندې تمانچې کېښودلې او غلط کار یې را سره کولو غوښتل، خو د غلط کار نه خو الله بچ کړلو. خو نورې چې څه په زړه هغه را سره وکړل. دا وي د ډولفینیان خبرې چې د سره یو ظالم انسان غلط کار کولو کوشش کړی دی، دغه ظالم انسان ته سزا ورکول پکار دي. که نن ده د سزا ورنه کړی شي، سبا داسې درندگان نور هم را پیدا کېدلی شي چې په معاشره کې داسې بې ازاره مخلوق ته تکلیف ورسوي او سزاګانې ورته ورکړي.